Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. نن کلاس 9th بایولوژي کې نن زموږ کوم ټاپک چې دی چپټر نمبر 3 کې ایمز اف کلاسیفیکیشن. هم نن ټاپک چې دی هغه دی ایمز اف کلاسیفیکیشن. نو ایمز موږ څه ته وایو؟ ایمز موږ وایو مقصد ته، او کلاسیفیکیشن څه ته وایو؟ کلاسیفیکیشن موږ د دې نه مخکې کوم ټاپک چې وایي کې ویلو چې زموږ سره کوم ارګانیزمز دی موږ راوالو او هغه ګروپس کې او سب ګروپس کې چې دی هغه څه کو هغه کېږدو on the basis of similarities and differences باندې نه ته موږ وایو کلاسیفیکیشن. اوس د هغې ایمز موږ وایو چې یاره موږ کلاسیفیکیشن وکړو، د هغې مقصد چې دی څه دی. موږ د دې نه اول موږ ته دا مقصد چې دی هغه راځي چې کله موږ کلاسیفیکیشن وکړو نو موږ ته سیمیلریټیز او ډیفرنسز چې دی هغه د ارګانیزمز په مینځ کې چې کوم دی هغه یي، نو د دې په وجه باندې موږ ته سټډیز چې دی هغه څه شي ایزیلی شي، ځکه چې موږ ته سیمیلریټیز او ډیفرنسز چې دی هغه رالو هغه د هغې ډیټرمینیشنز وشو موږ ته مخې ته رالل، نو بیا به صحیح سټډي به موږ ته صحیح اسانه به وي. بل موږ ته دا یو خیال راکوي، یو ترتیب چې د هغې په باره کې خیال راکوي چې دا زموږ سره ایولوشن چې دی د ارګانیزمز هغه فرام سمپل ټو کمپلیکس، یعنې دا موږ ته داسې یو آیډیا راکړي د یو داسې ترتیب د هغې په باره کې یو داسې خیال چې دی هغه راکړي د ایولوشن چې کوم د ارګانیزم شوی دی د څه نه سمپل نه کمپلیکس طرف ته. اوس ایولوشن موږ څه ته وایو؟ سلو and gradual changes چې کوم راځي from the time سره، slow and gradual changes چې کوم راځي نه ته موږ وایو evolution. بیا دې نه علاوه د موږ ته څه کوي؟ expressions کوي to express the relationship based on common features، یعنی هغه کوم یو شانتي خصوصیات د ارګانیزم موږ راوالو نو هغه یو شانتي خصوصیات چې کوم د هغې expressions کوي چې هغه موږ ته څه وکړي to express the relationship، یعنی هغه باهمي تعلق چې کوم دی هغه څه کړي هغه د کامن فیچرز نه موږ ته پته لګي. لکه اوس مثال کې طور پر ډانکي چې دی راوالم، د ډانکي کامن فیچرز د هارس سره وګورم نو دې کې به موږ ته څه ایکسپریشنز به راځي د دې د ریلیشنشپ، ځکه چې څه کامن فیچرز به یې که نه، نو هغه کامن فیچرز چې بیا موږ جنرس کله وګورو نو موږ ته بیا پته لګي چې د دې جنرا چې دی هغه څه دی سیم ده، سپیشیز به سیم نه وي خو جنرس چې دا به سیم وي. ولې چې موږ ته د کلاسیفیکیشن نه څه وشو؟ ایکسپریشنز وشو د چا ریلیشنشپ په څه باندې؟ کامن فیچرز باندې. بیا ټو نیم اینڈ پلیس د ارګانیزم، لکه ارګانیزمز چې کله کلاسیفای شول نو بیا موږ ټیکسانومي وایو چې نیمینګ اینډ کلاسیفیکیشن اف ارګانیزم، کلاسیفیکیشن یې دا سره نیمینګ هم وي، نو دا ارګانیزم له به نیم چې دی او بیا په پراپر پلیس داسې د ارګانیزم سره به دا په یو پراپر ګروپ کې دی چې د هغې کامن فیچرز وي او د هغې ټیکسانومي کرکټر چې دی هغه څه وي سیم وي. نیکسټ موږ وګورو نو هغه سره پرنسپل اف کلاسیفیکیشن. پرنسپل خو یو د سکول هغه سربراہ چې کوي یا سربراہ ته پرنسپل وایي، یو پرنسپل چې دی اصول ته وایي. اوس د کلاسیفیکیشن پرنسپلز چې دی هغه څه دي؟ نو وایي چې ارګانیزمز چې دي هغه کلاسیفای کېږي په سیمیلریټیز په بیس باندې، یعنې کم سیمیلریټیز چې په ارګانیزم په مینس کې وي امنګ د ارګانیزم په مینس کې چې کم سیمیلریټیز راځي نو هغې په وجه باندې د ارګانیزم څه کې کلاسیفاید کېږي، دا د دې پرنسپل ډول دی. بیا وایي چې ارګانیزمز چې کوم کلاسیفای شول په یو ګروپ کې یا په یو کلوزر ګروپ کې، لکه یو ارګانیزم ما کېښودو په یو کلوزر ګروپ کې یا سیم ګروپ کې، نو بیا د دې هومولوګس سټرکچرز به وي، یعنې دا سټرکچرز چې کوم موږ بیا وایو د دې ګروپ نو هغه به هومولوګس وي، لکه مطلب سیم سټرکچرز به وي، سیم فیچرز به وي د دې ارګانیزم په مینس کې چې دی. او لاست ون د اناټومیکل فیچرز چې دی یا ایولوشنري هسټري چې دی هغه کنسیډر کېږي په کلاسیفیکیشنز کې. نو اناټومیکل فیچرز موږ څه ته وایو؟ اناټمي خو موږ وایو ټو کټ د ارګانیزم یا د انټرنل سټرکچر اف ارګانیزمز چې کوم وي، نو اناټومیکل فیچرز مطلب دا دی چې اوس ارګانیزمز ما د هغې اندروني ساخت چې دی هغه واخیستو
او بیا چې کوم خصوصیات راځي نو هغه ته اناټومیکل فیچرز چې دی هغه وایو. ایولوشنری هیستوري چې دا ناغه بسوي مونږ وی چې ایولوشن څه ته وایو چې کوم سلو اینڈ ګریجوال چینجز راځي د ارګانیزم په مینس کې نو هغه ته ایولوشن وایي. ایولوشنری هیستوري لکه کوم دا سلو اینڈ ګریجوالي چې دا کوم چینجز زم سره راغلي دي د دې دا هیستوري چې دا یا اناټومیکل فیچرز چې نو هغه کنسیډرډ کیږي کله چې کلاسیفیکیشن چې دی کیږي. نو ډیر سټوډنټ د لیکچرز کې مونږه ایمز اف کلاسیفیکیشن یا کلاسیفیکیشن مقصد څه دی هغه ویل او بیا پرنسپل اف کلاسیفیکیشن یعنی د کلاسیفیکیشن پرنسپلز چې دي هغه اصول چې دي هغه څه دي. ان شاء الله بیا نیکسټ لیکچر کې چې دا ملاویږي. تھینک یو.